بچی سکول ته ځي کنه نه وخت ده جی ما باندې پر سلو پیرا کې څه کوم څه کمپاین نشته بچی پیسې ډېرې خو چې تاسو خته تعلیم وکړي او تاسو نه غړ غړ سلی جوړ شي بچی زما هم دا یو ارمان دی دا جی مونږ بستا ارمان ضرور شي شاباس بچی څه والی او سکول ته ځي نه وخت ده السلام علیکم روپیا مرچ کا مایا پری بانے بخونا بخونا دا خو ڈیرا گران سی جان خانا دا نوے دور دے او تعلیم خو یو رنا دا بے تعلیم سڑے خو دلندو پا مثال دے لالا خپل مشرانو ته لاندې ویل بیوقوفی ده ګډې وډې موایا خو زما په خبره عمل وکړه دا فیصله ده چې زه په خپلو بچو باندې تعلیم کوم او دوی به د ملک او د قام خادمان جوړوم زما په خبره عمل نشي کولی نو زه دومره فضول خرچی نشم برداشت کولی زه وایې په زامنو یې سبقونه اوزه زما له کوره لالا دا تاسو خیر سره مونږ بیا چرته ځو تغلی شا گل شنا کدی تا تپا زل خرچی وی نو دا کور پر خودی شم خوب بچو تعلیم نشم پر خودی یہ سلی تا سوائی تا تخپل املا پا خپل ماتا وی دا چی زو گل شن لالا تا دا بار دنیا نس خبری دا لوگی با مرشی دا لوگی او واپس بسر وحلی بر وحلی ام دل تر آتی جانیا زد آغا پختون زوی ما دا کم نچی تا پیدای ما بشم خودی کور تا با واپس بیرانشم رازا گلشن چیزو لالا لالا اے بابی اومی گرد لیرا رہی جواری کوری دا جواری بھی ندا ہوڑی رخکار دے رخکار بچی ہے یہ سر یرا شوکو نظامون ہوئی جواری شو روکڑا و سادہ خزے گٹوی کسٹوی بیا چی خپل مٹوی ام دغا گٹا گٹوی یہ سر یہ تخورا گٹ گٹ کوخ یوزل بد گٹ پسر را پروزی نبیا با لاسو نمروڑی لاسو نبمروڑی موری السلام علیکم داجی السلام علیکم موری دا استاد په دواګانو سره الله تعالی یو لوی ډاکټر جوړ کما موری السلام علیکم داجی السلام علیکم وعلیکم السلام داجی السلام علیکم وعلیکم موری السلام علیکم موری دا تاسو دواګانو برکت چې زه خپل پاک من یو پروفیسر جوړ کما الله ستاسو شکر دی داجی
ستاسو په مهنت او حوصله نن زه په یو ښه کالج کې د انجینیرنګ سټوډنټ یم. بچو دا ټوله قرباني ستاسو د پلار ده چې په تاسو باندې تعلیمونه وکړو او خپل لور ته ټول جایداد پرېښود. خو مورې زموږ جایداد خو څه کم شوی نه دی، اوس به ته خپله برخه جایداد هم واخلو او حساب کتاب هم ورسره وکړو. نه بچې نه، ستاسو تعلیم زما دپاره یو لوی جایداد دی، زما عزت او زما دولت دی. زر دولت نه بلکې د عزت دی تاجي. هغه جایداد زموږ حق دی، خپل حق څوک بل چاته نه پرېږدي. دا خبره زما ټول په کولاو وګونو باندې واوري. زما جایداد نه لري پکار، زما عزت پکار دی. عزت زما د عزت په پوره پوره خیر ساتي. حکومت زه چې مونږ هم دا کاروبار شروع کو ډیر د ګټې کاروبار دی ډیر. بیا انتظار نه سره راځو. خبرې کول غواړو دی ظالمان نبت کے دوی زما عزت تلا سے چول غواڑی. تو سو کی چیز امنگ ننی ولی حقا اخلاس ہے زا آغا پختون یم چی دا بلی زد گرم کپی جندل میں غواڑی نوی
ومي بيجناي ډیره مهربانی چې تاسو زما عزت بچ کړو زه ستاسو شکریا په کوم الفاظ کې ادا کړم دې کې شکریا څه خبره ده خو زما فرض وو زما نوم نادیه ده زه په دې برکه لیکو سیګم ستاسو نوم زما نوم شکیل ده او زه په کالج کې د انجینرینګ سټوډنټ یم که تاسو پکې ګی نه د ما سره لکورا په لا شي یریګم اسی نه چې طبيعه شیطانان راشي هغه نه بیا غوا ای بیا نه راځو او په بوتلو مې ممنه ولش په کوم کې مامي مور خپل لار سره فز په کار شي الله تعالی دا کالج لکان ورځی په دې باندې ټیپ لګولې غریبی ته به داسې نه کوو تیمو کا بیا ما بیا نه غواړی ته یو د قانون محافظ یې تا ته هیڅ اختیار نشته چې ته په چا لاس اوچت کې زما خو خره چې څه سوی مه به کېږي بیا ودرېږه چې ستا ته زه ستا خوښ وخورم دغه غلطی شو معافم څنګه ته معاف کم که زه مړ وینه بیا خیر دی جی دا زما ډرایور معاف هه تا ته غلطی ته شو زما ډرایور معاف معاف پکم او په یو شرط تاسو را ته وای دا سیه ده کوم زمانو یاسمین ده او دا زما د زی ایڈریس ده تاسو هر کله راځئ ډیره مهرباني تاسو زیش لا ابدا زين اشهدها
جداد نشو باچا رے باچا رازا یار ہزو اکرامہ تاسو شراب سکلی دی نا نا دا شراب ندی دا خود غمونو علاج دی لیتے نپی جانی دادا اوزے زمانا کورا نمی دی پکار ستاسو گونتے کی بچ ساری زامن یہ ساری اول درور شاڑ اوز زامن دا کورا شاڑی جمیلے خرور میں دا کورا شاڑا وغا زمان غلطی وا خود دوی نشم بری خودے دوی زمان دا نمی زامن ہونا ظلم ہوکا دمور میڑا دیر خاطر می دیو کو بیا مخی تراغی نو نوسا مل با بکی مل میکا مل میکا چی داکتا تر دیدی اکش لالا دات سکے تا داچی تا مخراوانا ولو تا پہوش کیا او کنا دی بچی تلرشا سب او کی مل با میکی مل می دی کی داسی جن نہ ہمال مرگ خلے مرگا گلشن بیگم ڈیر گڈ وڈ خوب لی دلے ہو او جانے میں پخوب کی لی دلے ہو داڑا میں غواڑی چلک تپو سے ہو کما کشر رور میں دے کاغذ نہ پوئی گی نظر ہو پوئی گم کنا یہ سڑیا دا زڑی کی سیما ناس پڑا چھتا نور سکم تے جور نشی رور میں دے تا پوس لے ازم دے کے دا غم سخا برا دا زن سی دا بیزوی دا ڈیری آجی بھی اسم نشتا خدای با خیر کی تو ہے اللہ کامو تا دے خبری ذکر مکاو مجنون یم ملگرو خو مجنون د پختنو یم سو گاسی لی ونی وی خوز سر دلی ونویم دا شایلی دره کم وقت نشورو کری دا دوڑی خپا کی واری لاوشوی او کی گی بنا آشنا دی گندگی رو افراده جنکه خلاصه بی سر باخوری سر وزما ساده بگا یارانو زمانه چرت نه چرت تاو رسیده خو پختون لاوسم پچیو که بسکت چوکا کئی ما جنه بچ که خو سر خزرم یہ بچنا کوئی شو زرم سورے سورے دے اخر ستاڑ غواڑی سو ہائے ہائے زرم غواڑی چھ دا زڑو دا زان نہ پرے کم تا یادوں خز دیر زرے زرے کم Thank you.
بوڑا چرته دومره پتون دی روانی خیر خودی خپل رور کر ازم نور چرته اول زمون چاند راکا بیا بزی چاند د سه چاند علی کا تلاشی والا نور واخله مخربا شبا ظالمات لگو زما خوړو دا تمنه وه چې په ژوندانه به دې بیا ووینم لالا په لیدو دې مړ ژوندی شوم وروره په دې دومره موده کې ته زما د زړه نه اډوغتلې نه خو غیرت نیولی وم کور ته راتلی نه شوم لالا تا ماته د یوې غلطه دومره غټه سزا راکړه دومره غټه سزا چې په خپل دیدن پسې ړوند کړم خپل دیدن پسې دستا وریرا نادیرا بچی من یو بل نه پیژنو ځکه چې من په ناپوهۍ باندې د یو بل نه جدا شوی ورورا زمنګ غوریرونه څه شو لالا زه د هغه زامنو لاسه ډیر بد حال یم دواړه په بدو چارو سر دي دواړه کاکا ته خو ډیر زخمی تا پسو او دا ولی بچی زه په لارو باندې ډاکوان لوټ کړم او بیزتی هم زما وکړه ډېرې دی کتری کتری کې چې د ماده ګل پشان لاله زخمی زخمی کا دستا غوری رو نید لاسو کو مدل دسنگ لاغلیو لالا دا زمگا غطرو هلو مزار لگی سمندر کی بابی بسوک جوڑے گی یار دا خو یو ډما واګه زما مینا دا زما عزت دا ته سوي فرازه تا ته پرې پوره دنیا کې صرف دا یو ډما ښکارې دا یار شکیله تا دا عام خلکو په شان خبرې کوي
دردم دا آدم و دا هوا لور ندا یار دا منگ پختانه ولی نپویگو چی دمی تا منگ دونه پس پک نظر گور دا خمز منگ دا پختانه و خور و لور دا دا با داغی مجبوری وی فرازا جون پا شعره و پا جذباتو نتیریگی جون پا پختو و پا عزت تیریگی تا دا یو انجینیرینگ سٹوڈنٹ و دا یو دمی سراب ستا ټول کیریر تباہ کی دیشی حسم وخشتا سوچ پیو کا یار ما سوچ کړی دی ما د دستور ټول زنځیرونه مات کړی دي او دا زما فیصله ده چې زه به دا ډمه خپله ناوې جوړوم ناوې ټیک ده فرازه چې ته دومره غیرت کولی شي چې یو ډمه خپلې ستا دا ورور به تا نه څنګه رستو پاتې کیږي تا ته خو پته ده کنه چې زه مخیر پښتون یم او پښتون تل په غیرت نه وي وا شکیله وا وسیله پلار راغلی بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دماد نے حلق خوشالت جانان راجی نبی سلطان راجی پمنگ تر دے دماد نے حلق خوشالت جانان راجی نبی سلطان راجی پمنگ تر دے جنا قیدا کبھی لو زونا منگ با وہو وہو ورت تم لونا جنا قیدا کبھی لو زونا منگ با وہو وہو ورت تم لونا نظموں کلی دہستا کل مہمان راجی نبی سلطان راجی پمنگ تر دے پما دینا کی خوشحالی شوائے ددیو بلا یو بل سر سیالی شوائے پما دینا کی خوشحالی شوائے ددیو بلا یو بل سر سیالی شوائے ہر زیرانا دچ سردار دو جہان راجی نبی سلطان راجی پمنگ تر دے جو ضروری لار ہو رہی سنگے جی تاستا پتہ رہا چی زمونگ پر عمل کی جو لوی مصیبت او آفات را غلے دے پتی کی دیر کورونا روان شوی دی او دیر دور سر کنڈ شوی دی او دیر معشومان جی دیمان شوی دی نن جی دا مصیبت پاگی را غلے دے آگی تا زمونگا او ستاسو تا امدادون ضرورت دے منگا تاس لا پکار دی چی دا آگی امدادو کو دور سبا پمنگ برات لیشی پمنگ برات لیشی پدی کے شرم مس خبر اندا کتا سو خپل بدن نہ ایو کہ مزو باسی یا خپل خپل نہ سپلے باسی ہمون دروڑی دمون دا نور ور یان ناسی مون دا کیمپ لا گولے دی تا سو دوات نہ جیسا چاند کی کی نو تا دل لگی خبر اڈا دل رات لیشی فضل لگی جمع کوئی مال دا چا دا زمونگ نور دا چا Thank you.
انسان په جامه کې شیطانانو دا زینو نه خوځي چې دا سوي مو خپل رونو خواندل چاندوړو چوب شي د خدمتګار بچو اولدار جوړو دې پیژندم لکه باندې کې دې منہ پہ مال دیر زخمت برداشت کرو دے خوخی نیم بتاو نیم بزا خپل کور تا بے یوسو یا لکم بال پری خلو ادار کا نیم پر نیم جنگ جگڑی وہ نہ کہی اجی داجی تاسو حل ولی نہ وے جس تاسو دا حل چاو کو نور چا دادا نیاز بینو تا چپ شا گلشن دا جانی نظم آئیز گیلا نشتا داجی تا غم نکی رہا تانی تلے دے رپورٹ پہ کڑی بھی تانی تتلے ہوں ماں خو خو رپورٹی منظور نکو سبوش مرہدہ چکم کار دا پولیس نو نشی اگا اولس پورا کئی اولس اکرامیہ تربورا ولی دا پلار عمل دے دیر خوخ چو زگت بخ پلا نمار خلی تر آگی خلی تر آگی الگ پزوانانو لاس پورتا کئی پا مشہرانو ناو تسنگا پختونی ہے چی پس پنگیرو لازو چا دے کہ دومر تو زنی منا مخامک چا ناو ناو شکیلا پام کوا چو جزو نکی دا دا خوزا مارو ندی خانو دا دا کوانستارو ندی اے قدرتا نامی ندیزار شم تو پا ہر سا خبردار یہ دا شرابیانو بدملہ پدے نہ پوئے گی خوی اور از باورتا معلوم شی چی دا زیرہ سو بخی گی سو بخی گی شکیلا کدہ دوی سر دا احساس وے نو نن با دا دوی خور ولی سر تو رو لالا وا دے خور سر تا دے دوا گوا کھلی نو یو خبر بمی یاد ساتے چی چیڑے بمی نا چیڑے بمی نا چیڑے بمی نا چیڑے بمی نا
یا خدای پاکا، یا خدای پاکا، حکم زمانی داری پاتی کو چه زمون کو دیگر گندگیر سوک نه بیجری میخه کی بیجری میخه کی مون نه خبره اته نه خبره رسیدی دا یار دی دکمی کوسیو دا یار دا تو می وای دا ستنه کالګم خو پورتولیم پورتو مې دروازه کې کیږي پورتو مې بګه کیږي چپ شه جاهلانو دا زما یار نه دا یو غیبی پریخته و پریخته چا چې زما عزت ستاسو د شرابیانو یاران نه بچ کړو او نن زما پسر تاسو پرې خو دی وره چې نه کپیا دې زموږ سترګې زموږ تر پورته کې دکلې نو هاشر پدې ځکه هاشر باور دے مولا خود خر کا خپل کور دے مرا باندے اوران کا او ضرور کور دے مرا تو اور کا پتلو باندھے حقیقی Thank you.
डॉक्टर जोड़े मरीज देव ने पी जन तो پی جاندی بدامل شرابی ستا سغون تے غلط خلق و صرف و ڈاکٹران دچا غریب مریض علاج لطلے نشی او کلر سنو بیدا حال وی شاہ بشا ڈاکٹران سلوخ میں غواڑے چپا جماعت کی دی ملاکم بچا مرد نکم تندہ میں نمات لے گا تندہ سکا چی ستا سب لار بتا سو دیر نازی گی چیوز بی میں ڈاکٹر شو او بل بھی میں پی سکول کی ماسٹر دے او بل دا خیر ترہ انجینئر جوڑے گی انجینئر خیر تا سمانا غواری سو ریس نا او بل جیہان دا دے نیکل غوارو نیکل گلشن ڈاکٹری کول دا کام خدمت تے او دا کام خدمت بندہ نہ خوب تپریدی او نہ خوراک تا دشمن جوندے نہ پرے دم نہ پرے دم
شو فرازه ته ګبراوی کما دا سی سی د ته بصوسی او سو فرازه او بیا زما د زړه مینا تاسو سره ملک صاحب د ځان غم را سره نشتا زه خو د خپل کور او د مور او پلار غم وړی یم ځکه چې زما دشمن ډېر بې خونده دی اچا رښتیا ویلی دی چې د کمکل یار نه غیرتي دشمن ښه وي خو زما دشمن ډېر بې غیرته دی موږ قبایل چې د چا په سر لاس کېږدو نو بیا بې خپل سرونه هم شیندو ته غم ولې کوې مور و پلار به دم دلته راولم او دلته به ښه د حیا او د عزت ژوند تېروي ملک صاحب ستاسو ډېره ډېره مهرباني چې تاسو ما سره دومره مضبوطه ملاو تړله که دا خبره پرېږده زلمیه خو دا خبره مې واوره چې زما د اجازت نه بغیر ځان له نه ګرځي ټیک ده ملک صاحب تاسو زما مشران یې چې څنګه ستاسو خوښه وي هماغه شانې به کېږي د یو څو کسان درسره کوم دوی به ستا هر ځای مرسته کوي زه لاړ شم شرام وکړه بیا به که خیر وګورو ټیک ده ملک صاحب
الگ تا سو لگ دل تو درے دی زلگ مور پلار سره ملاوی گم شو زر روزم ٹھیک دا मोरे दाजी शकीला बच्चे आ रहे दाजी केना बच्चे शकीला रहता है शकीला बच्चे केना केना बच्चे ओए दाजी तासो बोले जा रहे हां खुद अपन नूर बदल खुप नरा वागिश तो खुप नरा बस मोरे बस का बच्चे पदीने पीगू चदाखन कोली यो बल पकदार न प्रीदी दाजी दाजी दा खल तेज जालिमान दी शकीलर और अपन अंदर की शरीफ पार्टी की दिन देर री जन्म दी हेलो अस्सलाम वालेकुम शेकी दरवरा सिंह है हां फराज दरवरा तो सिंह है खैर दे जिमे पर जमा बाद दे दरवरा जी दरवरा दरबशम हुजूर बमे उसका में हो कना ओ यार तो हमारे दुम में बस वो के राजी और बताए बाद में सुन तो ले मारा यार ता तसवे दे बदी इबादत कई बस दा से उगाड़ा रोरा चीज अस्तावद की शरीकियम सही दकना खद तो खुदे पामान डेरा डेरा मेरा बानी डेरा डेरा मेरा बानी तो खुदे पामान खद दाजी जब उस लाशम जमा दियो मर गिरी वादा दे ख्याल दना पारे लाशम दा खेरा ता सुटूल बजान सरा बोदम आजा शकील बच्चे तो खुदे पामान बोले खुदे पामान अल्लाह पामान अल्लाह तरह मोर प्यार ख्याल साथा अल्लाह पमान जरूरा जमा पता पूरा पूरा बावरू कि जमा वो अदला बराजी और जरूर बराजी फराजाब सिंगा बना रातलम अखिर तो जमा मन करे जमा रो रे शकील अरोरा नट के जमा स्तर की ऊंचा ते कुड़े पावल्ला शिवद गठलम और जब अस्ताद अफसान तरुम्र उम्र याद सातम उम्र उम्र दा खबरी पेटर तंग तपुर प्रोग्राम शुरू का इधर अलम खुशहाल है ये लगा बोर है इसका शाबाश शकील खपा दे सहूबी का ना लाशवा चाहो यार
چون خوده گی؟ نه رو برا نه شکیلا نو سر جنگ بکی گی خب باران با تکتاشم دادی مطلب داشو فرازا چی دا ٹول سازش تا دے تو مر مارا پیت بار دیو خوڑم رشا لگا وہ چھو ورداد کرے ما سازش نه ده تیسر د قانون بچو د پختو قانون هم ولیدو ما تاسو ته په خپله حجره کې اس ونوي او نور زما میلمه سو چې زما د میلمه یو ویښته خو هم رانه وړی نه شي پولیس ته دې وایه چې زما د ملګري نه ادګړۍ لرې کړي یعنې سر دې چینتم لیرے کا اتکڑے لگا فراز دا قانون سر ڈگر موا گنی خراب بشی خراب پریک دی دا ڈگر مگر مڑا سڑے خوشی گئی زیو رکشی یار شکیلا تا تا ہو خپا تا دا چی پختانه پا خپل حجره کی پل دشمن تا خمس نوی دا زمین دا پختانه را واحد دی تا پا خپل خدم پختونی کستا مخنو فرازا نو نبالی دا پولیسو وانا دا اولس تا تا خوبتا دا گنه یار چی مون دشمندار خلقیو و دا دشمنی دیر خراب شده دیر خراب شده تا چیزو سیب مونگا نیولی مخلوط تختیرو سیب یا سیب سیب مونگ پورا پورا کوشش ہوگو خب آغا آغا نو آغا سا آغا مونگ نچا پا دوکا خلاس کو خا زو پوشو اس کار زمندی جڑا گان پاکستان دفاع نش کولے ندیما یس سر ای بودا دا وردیانی دا کوزے گا زی Thank you.
شکیلا ته څومره بیغمه ګرځې او زه لکه تا پسې د لیونو ګرځم. ندیم زه ډېر افسوس کوم چې زه تا په کومه لار ځان سره یوځای کړم. ما ته خو یوه لار هم داسې نه ښکاري. شکیلا اوس ستا په خبرو نه پوهېږم خو دومره ضرور ویلی شم که دشمني ده نو زما د ورور سره ده. زه خو صرف تا سره مینه کوم. مینه د مینې نه د انکار نه کوم. زما په ژوند کې خو تورې تېرې دي. رڼا د کمزې نه روړم. شکیلا زما تا سره د ژوند د تیاري هم قبولې دي خو ما یوازې مه پرېږده. بس نادیا زه اوس هېڅ نشم ویلی. بس ته وخت انتظار کوه. تغم م کوه که نن وي که سبا وي دا تېره ژوندون زموږ به په رڼا وي. یار پیرا بدن زخمونه خو می خوش کو خدا زره زخمونه می لاو ما سیدی مون پینو سی کراما تبل سواری زه خدا ویل خواړه ما یو تر برخو می غیرا کیری او دا بل تر بر دا سره نه زه کیږي. سره پیشاره گواش نا بیا گورا چی مونگ سکو بیا رازی ما سرا بیا تا در پیو خوی بیا وارا لگا رازی بمبا جو لگو گا کله څه شو مون نه خبر سچ نه خبر نو دې خو دې نه خبر دې کنه Thank you.
خیر خودی تو ادلتا شکیرا دشمنان داغلی و تور کور الا تباک زکه خو زمونږ ملک د شکو ډاکو
او دهشتگردی په جال کې راګیر دی. زه د پاکستان حکومت دا ریکویسټ کوم چې هغې دې زموږ دې غریب عوام ته څه نه څه روزګار ورکړي. همدغه یو د دې مسلې حل دی. بچو نن زه تاسو په خپله ډر معاف کوم خو تاسو به ما ته یو لوز کوئ. هغه دا تاسو به د دور کو مجبور کوئ خو پردي کورونه به نه کوئ. ټیک شو خانجي موږ دا تاسو سره پوخ لوز کوو چمن بستا په خبره ضرور عمل کړو. خبیا دی بچو تاسو مات دی خبره په کوم شب او یاسمین ما تاسو سره مینه کړې وه او دا لوز مې در سره کړی و چې زه به تا خپله ناوې جوړوم. ناوې فرازه که ته زما نه هر څومره لرې تله غواړې خو اوس دې زه نه پرېږدم. وکه مکلي ما خو ټول عمر ستا په نامه لیکلی دی زه به تا څنګه یوازې پرېږدم. تا سره بې ممړې بالکل رشتیا و کمکلی تا پماننگ کرده ده سنگ با دیوازی پریده ما. لاش نه زړه خو به د اوس خو خوشحاله که نه چې د شکیل ټول خاندان دې تباه کړو. نه باچا نه زړه خو به مالا خوشحاله شي چې د شکیل سینه په ګولو غلبیل غلبیل کم غلبیل غلبیل. کتڑانو پشان لری نہ مزہ بیگا کتو زنی برا مخابخ شاہ تا سنبھال گئی تربرا تا تمالو چیڑے بمینا چیڑے بمینا چیڑے بمینا
شکیلا ماما ابگا ماما اولدا ماما اولدا شکیلا ماما ابگا دخودی ربا دخودی ربا ماما ابگا ماما ابگا اخوتا اخوتا سویلی و کنه در بودا چه چهره ببینا چهره ببینا چهره ببینا نه ابگا چه نه شکیل بچی دی یواز ستا مجرم نا بلکی منگ طول ستا مجرمانیو منگ طول ملکا ولی چه ما ستا پلار سرا دیر زیاده کرو دیر زیاده کرو بچی دا زما کشر رور دی تا تخپل دون سنگ گران دا ما تا دا سی گران دی بچی دا ماپ کگنی بخلی دی نشم بخلی دی نشم بخلی دی نشم کاکا جی ما ماف کاکا جی خو آخر زد سوکم زمان در زوی دلاز زمان پور تمام برباد شو دید لازا زمان طول خاندان شیدان شو زمان تعلیم نیم کره پادی شو زده کانون مجرم شو زده کانون مجرم شو آخر داولی داولی زمان گناه زده زمان قصور شده زمان قصور شده شکیل بچی تا طول گناه زمان و ستا پلار دیر و خیار ساریو چه پخپل و بچوه تعلیمون اوکلل اگه دا دیر وزیر پارک که اگه اس موجود نیشتا خوصای و چت دی او مخپل بچی به تعلیم اغلط کلل که زجونده ایم خوصار میکوز دی سر تعلیم پخپل و بچو کول دیر ضروری خبر آره ولی چی دا دا دنیا و دا آخرت دا دوالو کامیابی دا شکیل بچی دا دوالو کامیابی دا کاکا جی کاکا جی کاکا جی دازو کاکا جی دا سوشو تا خو زمان بر پخپل غارا واقشتو کاکا جی دا ولی دا ولی ناجی ناجی ما دا خپل اخلو سزا ملاو شوا ناجی دا سرشو خب پا دیر دیر خوش آلی ما چی تا خود ایر مرگ بچ کری زمان پس چاچی ری اگر نادیه ستان بغیر بلا هیس اصرا نیشتا دی ناجی زما دا یو ارمان دی بچی چې نازیت ته په هغه نکاح واه واه ناجی یاسمین تا ته خو پاتا ده زما هغه ملګری شکیل هغه باندې ډېرې سختې راغلي خو ما یې تپوس قدرې ونه کړو راجا دا ستا فرض دی د خپل ملګري تپوس ته وکړو ځکه چې هغه هم ستا په سخته کې په کار راغلی او یاسمین نن چې موږ دواړه یو ځای یو نو دا ټول زما د هغه خوږ ملګري برکت دی ګنې موږ چېرته او داسې کور چېرته بالکل تو ورشا ہمارا سیب نتا دے اجازت دے اجازت دے چاچی زه تاسو دلته یوازې نشم پرې خوده ولی چې تاسو له دازې اوس محفوظ نه دی شکیله بچی زموږ سپاد شو
ار سغلالو خطش چاچی زوستا ستا سوویم داز ما فرض دی چیز با ضرور تا سوزان سر بوزم شکیلا من پتا بوجوڑی دن نگوارو سمون پا سربانی خستا کور روان شو من پا خپل حال بانی پریگ دا تا سوی نادی زما پا جون کی بغیر دا تاسو نور سدی تو خو زما غیرتی زیو پختون علاکیم پختون خپل عزت بل چاته نه پریدی کیله بچی نو خو هغه بدقسمت یو چې خپل زوره باندې هم غیرت ونه کړ چاچی تاسو دا خبرې پریدی راځي ما سره چې ملک صاحب ته لاړ شو ملک صاحب یو ډېر ګرون پختون سړی دی راځي چاچی شکیل خانه دا دې ډېر ښه وکړل چې خپله چاچی او خپله تره لور دې دلته راوسته دلته به تاسو درې واړه ښه د حیا او د عزت ژوند تېروئ ملک صاحب زما په تاسو باندې پوره پوره باور دی ځکه خو مې دوی ځان سره دلته راوسته شکیل خانه زما او ستا د چاچی بس دا یو ارمان ده چې ستا د واده څېره وګورو نه ملک صاحب نه تر سو پورې مې چې اکرامې خپل انجام ته نه یې رسولې تر هغې پورې ما ته د واده نوم مه اخله بس که شکیله بس که دې دشمنۍ خو ستاسو ټول خاندان تباه او برباد کړو نور خپل ژوند مه خرابوه زه ستا مشر یم او دا زما حکم دی تاسو د اکبر خان په کور تاکیر لیږلی وی وای سموکا دا سرونه هم ولې ټیټ نیولی دي تاسو ته یم کنا نیکا مون نورې شوکې ډکې پرېښودې مون د سچو صاحب سره لوس کړې چې د دوه روپو مزدوري به کوو خو شوکې ډکې به نه کوو مونږ ستا لپاره ډېر پردي کورونه روان کړه نور د شرافت ژوند تېرول غواړو شرافت بچو پدی دنیا کی شرافت نہیں چلے گی شرارت چلے گی شرارت شرافت غواڑی یا شرافت سے تم رسوم وہی سے بات ہو رہا تیاری تاسو نکاح شروع کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس صدق اللہ شکیل خانہ دا جنیا چې نادیه نوم دی د جان خان دور دا پدې کور کې
چې په دې کور کې په دې نوم باندې بل نشته تا ته قبول وا قبول یې ده امولا لاول ما قبول کا بیا بل شکل نکاح سره ګورو ویلی لگا نکیبا شاو سینا شاو سینا شکیلا زلا چون دیما خوشاله شما چستا اکرام زبتا جلدی پری ندم زبتا جلدی پری ندم بابی بابی سچلی پرا چاویش تو